خبشه ما چې مروتی ورور په پیره زل کور ته کوکر وړیو او دکاندار ته واپس کو او ته ویلی بل دا خو زمونږ ښځو ته چس چس کوي. خلق دی و مساخل درکی و سیز و آورنا رازی چی ورشو ما تیادی گی دمو مندو چدرنا کیسا خلق دی و مساخل